سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجَّ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمُهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ ثم أفيض من حيث أفاض الناس واستغفر الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب
وعيزا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحج مبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه، وكما قال عليه الصلاة والسلام: چزاری دل بد قرآن هغه کسان سشو په خدای او رسول چې مین هغه نیکان سشو چې د چړې لاندې پلار ته ویل پروا مکوا چد چڑی لاندی پلار تویل پروا مکوا د اسماعیل پشان منن کی د فرمان سشو ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. شوق سرا محبت سرا درود شریف وای. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. کمالا دو کرا کوئی نو بیا درود موائی و دو کنرا کوئی سم درود ہوائی تول درود شوق سر ہوائی شوق سر. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی. اللہم صلی و سلم علی النبی الامین. اللہم صلی و سلم علی النبی الامین. واجب القدر واجب القدر حضرات علماء کرام و طلباء عظام زماترنو معززو مشرانو ملمنو غیرتمندو دا گوان او دا گوان نلری زمارا غلو ملمنو متدینو مسلمانانو دا دیر عظیمو مبارک میشتاو قافلی دا جانان دا کلی پا طرف باندی کوچ کئی و روانی دی سا ارسی دل او صد رسی دو پا انتظار کی ناس دی. اللہ جل جلالہ دی تاسو منگم دی قافلی حصو گرزائی. اللہ دی منگو تاسو دی بچو سرا بی بیانو سرا دی قافلی حصو گرزائی. از بیاناتو کی دا دیر دیر وائم پا ہر عشق لگی خوگی دخپل اشنا خبری بہر عاشقا لگی خوگی دخپل اشنا خبری ما تک ود مصطفی آخر زمان خبری سوک با پخپل و معشقو باندی نازو نکائی
د بلال نه تپوسو کا و بلال پلار دی ولی پری خودلو و بلال مور دی ولی قربان کړه او بلال یولس کرت خرشله التخو آزاد گرزی دلیو دلتا تا غلامی زنزیرو ندر تپری و تلا و بلالا التکور کی پکلی بستر ادسی دلی و بلالا نندلتا دسکر وٹو بسترو باندی پروتی بلالا دا سنگ زندگی دا ند بلال جواب میو اورا او بلالا استاد تور رنگ قربان شما و بلال استاد تور شندو مبارک و قربان شما و استاد غم جن او عاشقان نظر قربان شما بلال جواب ورکا بلال وی تاسی تس پترا زما چی یو زر نظر پخپل آقا و مولا اولگی دلو واللہ العظیم ما تد ٹول عمر پہ اور بستر باندے پری خودونا آغا یو لچک دا نظر ما تا ملاوی دلو ما تا بیاد اور بستر آ بستر دا اور نخکاری ما تا بستر دا اور دا جنت بستر اخکاری سم جواب راکے سم سم جواب راکے او بلالا تمید آقا پکلی کی پس کروٹو پروتے او بلال میں دا محبت ترانا لگی لاندن آواز گئی و محمد دا چا جی زلکی مینا دا چاوینو آغا او ما آغای دائی کنا سو من پسرونو کینن دا لیلا مینا دا ان سو من پسرونو کی دا مال مینا دا ان زمان پزرنو کے دپاٹی مینہ دا و بدبختا دالے ڈر دی واللہ کے خلاص کی دالے ڈر در تا واللہ کی لاس در کی چرا زمان پس راشا یاد سات تچ لاس در کی جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلاس مبارک در کی ننن سڑکی دنیا ٹولی منی پریدا منت آقا خپلکا خپلو بے انشاءاللہ کنا ند آقا کلی تقافلے روان شوے پرن میں حجاج اللہ تربیتی اسو خبر کولے ناغ حجاج تمویل مال چی سڑکی عشق نوی دا آقا ننزم منگا سفر دادے زمنگا سفر دادے من ارچا سرا یو فتنہ دا روانی و توافتا ای حرام و ترلی او پا بللاس کرا سر موبیلی دا بیت اللہ شریف نا تواکف کو او بلخوا لگے او دا کلی خلق و توایو او گو رکنا یعنی دازی چا مخامخ انی سی نو بیابا تا بیت اللہ تا شاکے مستا تصویر بس صحیح راضی زکتو بگی بیت اللہ شریفم خی کنا جا غم خی اوزانم خی نو دو کار با اس بلکے یو کار با بلکے اگا یو کار دا دے چی بیت اللہ تبا شاکے آئے ہائے تالا پتا دستا توافشو اجی صاحب معتمر صاحب عمرے والا تالا پتا دا چی تا تصویر تو مخرا والو بیت اللہ تا دی شاکڑا عاشقان فتو دادا چستا دغه طواف اونشو طواف دے ناقص تے دوبارہ بیا طواف شروع کا او یو خود دی مسنی مولیانو فتوی گانی دی کنا ہا عرص کی گی صرف مول دین دارا کما و عرص کی گی یو عاشقانہ فتو دا عبداللہ ابن مسعود ما پرون خبر التکڑے وا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما تواف کے روانو سکے روانو سکے روانو تواف کے روانو نگہانا یو سڑے دبل سرا پرکنی امانی کی پخبر شو ندمر تپوس تینا اکو
چستاسو دی کلی حال سده میوامو پخوا کنا تاسو چرات للی خبر از ما پوشوی نیخ که رہے نیخ داس رڈی ضرور ما ترا کئی داس لکه چې دومره گرمیم تیرا ہوئی و برداشت کوئی و ویخ نکنے بیاو ما تم خوب رازی اکثر جمعاتونو کی دے مارا مولام گڑی تا گوری چو خدای اٹیم بکل ختمی گی او مقتدیانم دے مارا گوری چو خدای پاک اوز دی غم نمخلاصی گو کلا او مالا چی رازی که گڑو تا گوری تاسی دی خدای ہوئی که یو مراغ لئی دلتا چی رازی زما تندیل بگوری زما خلیل بگوری زما درد بگوری زما آواز دزرت بگوری مالا داسی دزر بیماران مرازی که پظاہر بدن بیمارانی اللہ بشفا در کی و دزر بیمار ما تا مرازی اللہ فرمائی فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا محبوبا دا چکم تا تا منافقان ناستی دا دی پزرونو کی گوره دا تا یاد ساتا دا مرض دا نفاق نورم زیتی گی عزیزانو یوها عبداللہ ابن مسعود دے ابو دردہ دے ابا حریرہ دے عبداللہ ابن عمر دے عبداللہ ابن عباس دے اللہ جل جلالہو داغی متعلق فرمائی سکینہ راوری گی برکات راوری گی او بل طرف تا پم دغی مسجد نبوی شریف کی سمنافقین بم کے ناستل اغی با دے ماری دا اوگی گراولے او دا نبی علیہ السلام خبرو تبای دا خندا پا شکل قتل او سم دا منافق لوی علام داوی داعی بیان کئی دعوت کئی او دے وردسے با دا کم مرض باندی گوری نو دیدی اللہ تا وہ جاری چی اللہ ما تا دی بیماری نا اوباسا آپ اختانو اندوسترے او خودے اندوسترے او خودے ورز درے دو گھنٹے تیری کو بیا اللہ ناراض ہے دا سے ناس تا اللہ تا قبول ندا نمانگ دا چکے نئی رڈی بکے نئی انشاءاللہ دا زڑپا مینہ بکے نئی انشاءاللہ او زمان دیم دو خودے بزاد قسم وی دا چی ممبر تراشم او دل ترا اخیجم کلمت یا رکی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ستاسی اس وزیر اعظم سے سنا مدا شاباش شریف سے دانا مدا سنا مدا سنا مدا خقوز دے وقت کے چپ خطیب خطابت کئی او پدے منصب زناستم ما تا شاباش شریف سے محترم او دا علاقی او غریب نہ غریب نہ غریب انسان دا ایک یو شدے ما تا الحمدللہ بلکل پرکرہ او پا دیزے چھے زکم آواز کو مت دیزے آواز دے گو رہے بلا پا بندے نہیں مکواو دا کواو ہاں کو با اغسے چھے زمان آقا پی خوش آلی گی لیکن تقریباً 48 سال تا عمر او رسیدو نو پا دی بلا استلا براتاو شو دولس کال عمر پاتے دے شپیتا کال عمر بے خواخوا شپیلے بم نشیوالے اگر خلقی بغاق نوی ما شمان دیم کور بے تنگی وی دا او باس دا غم آسی ورطا یو بار تو اوزا سوک دیکور گئی بار اجرا کی سوک آواز کی آجی سنگا را اوزی دروازہ اور پسی بند کی چی بے رانش دی وقتی بے منگ دی سر چنجی رانا جوش قسم دے بے دی سر چنجی پا ینگورم بد لگو پا خپل خزم بد لگو او دو کور پا معشومانم بد لگو دو کارا و بے آدر باندی کئی گو رہے یا پا معشومان سنبالا ہوئی او یا پا ورطا دکان نا چپس را اوڑائی بس نو اس او کئی اس سکول پکار دی اللہ دستا سو زمان زلونا اللہ والا زلونا اگر زی محبوب مبارک میں صحابہ بچے ناس تو باقیدہ بے ورطہ فرمائل اے صحابہ تاسی چکلا دا اللہ دین او رئی بیانویا نو دی وقت کی سکینہ را وری گی نو چی دا چاس رو خوش آلائی تا پوشا چی دی دا سکینی لاندے دے دا رحمت لاندے دے او جسو گوی چی خدای دا ٹیم بکل تیری گی نو پوشا چی دا معاملے گاڑا وڑا دا شیخ الاسلام محمد زکریہ سے بنوور اللہ مرقدہو اگا فضائل دروش شریف کی لکلی وی چی دا چاس سینکی عشق نئی ادھے حج دا بیت اللہ شریف تا نزی دا با عشقی چیز ما دا بیت اللہ تا شاوی او موبیل ما سرداسی وی او زور دا ویم گورا دا مخامخ بیت اللہ شریف خکارم در دا اور تا ویلے گی خکتا کدا سی موبیل دا خکتا گا وی اس کارم وی آو اس برابر شوی نیو خودی دا گناہ اکڑا چی تا دا اگر رضا دا پار دا اللہ رضا پر خدایو او دوئی مدی دا گناہ اکڑا چی دی وقت کی عمل پتا یو عظیم اللہ رحم مہربانی کرے اغدر نپات شو او بلد صوفیانو فتو دادا
د صوفیانو چې طواف کې ناقص دی ځکه شاه بیت الله ته کول په طواف کې دا طواف ماتول دي نو طواف دې مات شو نو اجي صاحب یو نقصان دې دا وکړو چې الله درنه ناراضه شو ځکه چې تصویر ایستل او تصویر ورکول او خلقو ته ځان شو کول دا حرام دي او دوی مده دا گناه وکړه چې تاسو رسنګ کې حجاج روانو دا غوی دي زړه دردولو نو عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ مبارک می دی کستم خواړولو به پجړاش ټول طواف کې عبد الله ابن مسعود جاړي دا ملګری ورته وی وا عبد الله ابن مسعود ولې جاړي ورته وی دا کور د چا دی ورته وی دا طواف عمل د چا د پاره تاسو کوي عبد الله ابن مسعود می پجاړاش وای ما د دو کو نو سردار نه اوریدلی دی چې کله په عبادت کې بل مشغل راغلا بل یو عمل راغې نو پوی شا چې دا د قیامت علامه ده بیت الله شریف کی بل خبر نشتا اجی صاحب سره دو خبری دی یو خبر ادا ده طواف د بیت الله شریف چی گئے یو خوا ور سره بیبی روانه ده اجی صاحب ور باندې لا سن داسی اچولی دی یا عمر کی زنانی پخپل غی کے داسی نیول روانه ده و اجی صاحب دام مکروه عمل لے دام ٹک عمل نہ دے و صوفی صاحب و شیخ صاحب و پیر صاحب و امیر صاحب و اجی صاحبہ و معتمر صاحبہ یاد ساتا بی بی تا اوایا ما پسی شاشا ترازا ما پسی شاشا ترازا اے بی بی تزما اگو تا گورا و بی بی زروان ما دسی دعا گانے مغوارا چی بی بی در طویلی کی تیزے وایا چی زین در سر ویم وینا و بی بی شنڈی خفیہ و پٹی ساتا و بی بی دماشقی سراخ پلی خبری کوا اے مومنی مورے موتا میری مورے اے موتا میری خوری دی وقتی زما دعا گانونا بہتر دعا استا دادا چخپلی معشوق سر لگے وی ون دے وقت کی دمور میں معشوق کم ہے ودا دے وقت کی اج سب ستا معشوق کم ہے ودا اگر معشوق دے دا کم ساچ دی کور تخپل کور ترا بل لے کور ترا لی دو کور دو مالک پا خوخ بزی دیو جناز منگ دیو بندین حضرات تاریخ او گورے ز پچارت کو منا د چا زمن بیانو ما زمنگ د اکابرینو خلیل احمد رحمہ اللہ میں بیت اللہ شریف کی طواف تا داخلی گی باب السلام باندر آگے دا برنڈے نوے دا سی فضا نوا دا سی مزیدار مربل نو او خلیل احمد صاحبہ کلاچ پا باب السلام باندے قدم دی خلیل احمد سے چغو چغو باندے جاڑ چغو چغو باندے جاڑی کانو کی آ پڑیر تکلیف سرا بیت اللہ شریف تا اجی صاحب معتمر صاحب مولانا خلیل احمد سے عمرے دے پارا منگا حجاج معتمرین توائیو پا عمرہ کی دو فرض دی سو فرض دی آو دو پا کی واجب دی دو فرض او دو نا خورگیات کی دو خدا بزرگان اس میں ویلے وچ پلان کی پارٹی لیڈر تھوڑا بہت زندہ باد چہ چا دا پارٹی لیڈر یرا خدے کہ دل تا رازی دا لیڈر میڈر پرے گا دئی دل تا دا آقا اتباع چل یاد کئی علم دل تا یاد کئی عمر کی سو فرض دی جواب را کی سو سو پا کی واجب دی ماشاءاللہ دا دے باب دے علم یاد شو د زر رکات و نفل و ثواب ملو شو الحمدللہ وګوره او دس مو کړو اسم راغلی وای یو باب د علم چې یا چې د سو رکات و نفل و ثواب ده 1000 سمرا 1000 ته تاسو یاد کړئ چې په عمره کې دو فرض دي او سو واجب دي دو واجب دي
کچا په مینه ویل خدای پاک دی مونږ سره ملګری کی. عمره کې سو فرض دی سو پکې واجب دی. الله اکبر ماشاء الله. نو خلیل احمد صاحب د یو فرض وړاندې روان دی احرام یې تړلې. حجی صاحب چې کلا عمرې ته ځي حج ته ځي نو دی به غسل کوي که ایئرپورٹ کی نو نو پکور کی دی غسلو کی او غسل چی اوکو دی بزی التا التا با احرام تڑی احرام یو لنگ لان دی دے بل سادر را اچول دی دیتا احرام مع نیت مع تلبیا دا یو فرض دی دو معتمر دا پارا. یا اللہ نیت کم دا عمر اللہ تیرا تا آسان کی و تیرا نقبول کی لبیک اللہم لبیک. وای را سره کنی وای آواز را نغه وای کنی وای خدایا چې سوګ ما سره لبیک په مینه وای. یا الله عرفات کی را سره لبیک نصیب کا. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. معتمر يا الله حاضر ما يا الله نيت مد عمري اتلل خدايا جامع مي اوستل يا الله خدايا د کفن د کپڑے مي یو د زان دلان دکڑا بلا می ور باندی پوگو راوا چولا اقیمتی کاتن چی پا تین ازار شو امی غر زولو. ولی دا عمری دا پار دا غلی باس دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لباس نظم دا آقا لباس دا عمری دا دے یو لنگ لان دی تڑلا بل سادر پوگو را چولو زانتا وحلا رب ارادہ مداد عمرے. یا اللہ ما تی آسان کی یا اللہ ما نہیں قبول کی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. خلیل احمد صاحب تلبیہ اولا آئے آئے عاشقان حج و عمر پکار دو اللہ صاحب سڑے روان دے تلبیہ ویلے دا ناگہان نظر پہ بیت اللہ شریف باندھے او لگی دلو موتمر توی باس لبیک پریدا باس نظر دا اللہ پہ کوٹا او لگی دو اس اللہ جل جلالہ در توی اے زما بندہ دعا غوالا زبد دعا قبلو ماں.